یو الک دے و حضور پاک ایمان رڑو پا صحابو کے دیر لوی درجے تورا سے سلمان فارسی رضی اللہ تعالی سلمان الخیر بوتا نبی علیہ السلام وے سلمان الخیر سلمان ابن الخیر اگا سلمان چی دا خیر زوے دے دا خیر نا پیدا دے او سلمان ابن سلام بے وطوے سلمان ابن اسلام بے وطوے چی دا دے اسلام زوے دے نو دے اسلام خو زوگ زوے نی لکسین چی او بندہ دا خپل پلار نسبی زوے وی دا رنگی دا روح دا اسلام روحانی بچے دے پدے بدے خوش آلو دے وی ویده پا ایران که ففارس علاقه که راموهر مرز یا علاقه دا او پاغه که اوسیده او ویده دا دغه علاقه پا شازادگانو که یو شازاده زمان پلار دا قوم یو مشرو پا مشرانو که مشرو او ویده ما سره دا پلار دوبر میناوا چیزی پا کور که داس ساتلم لکه یو پیغل جینه چی پا کور که سوک ساتی بار بین پری خواه دو نی خلکو سر لو بطر قالو تا پری خواه دو او چی لک با دا کور نبارو وطب نما پسی بیدا خپل نو کران و غلامان گرزول چی تا سولار چی رد خیال ساته اسی نا پا خراب مجلس کی وردن ننشی و لو پر نش ویزا ما پلار مجوسیو دا اور عبادت پیکو او ویزا ما پلار پا مجوسیانو کم دا مجوسیت مشرو او دا دوی آتش کدی یو عبادت خانی پاگی که اور بلیگی دا اور دوی نوجنی دا کالو سر دا اور بلیگی دا غی دوی انتظام کئی چه دا مل نش نو دا غی چه کم پا دوی که لوی سڑی وی دینی لوی سڑی نو آغا دا غی آتش کدی نگهبان و محافظی نوی زمان پلار دا غی آتش کدی محافظو نوی پلار ما تا ما چل خولیو نوی زم دا آغا آتش کدی چه کم اور ببنی دا دا آغی سوکی دارم چه دا اور را نمرنش وی یوزل زمان پلار سکار کی مصروفو نو زی پتو تاو لگلم زمان دیر پتیو باغونو وی پتو تا لارم وی واپس راتلم نو پلار دا ایسایانو یو گرجاو شورو پکی وی میں چی تراش دے بادے کی دن نسدی وی چی ورننا وطم نو خلقو پکی او مخصوص قسم عبادت کاؤ لکسین چی منگ دا منس کاؤ او دعا گانے کولے وی ما دے تپوسو کہ جستا سو سے دین دے لکہ زخو پلار لکہ دا جینکو پکور کی دن نساتا لیو بار با وطم خو نوکران بیرا پسی گردون او ما سر ادا سے نیازبی نی ساتا لیو نو دا بار دنیا ننو خوابا ما دی تا پوسو که چه ستاسو دا سنگ عبادت که ستاسو دین سره وی ما تیوی چه زمان دین عیسائیت تی من دی عیسیٰ علیہ السلام تابیداریو ازمان پیغمبر دی و پاغ زمان ایمان دی وی می چه زخمون خودا اور عبادت کو زمان پلار دا اور چه کم عبادت خانه را تش کده دا آغی مشر دی او داغن پس دا آغی نگهبانی کو وی چه غور خودی لشرک نشتا اور خدا خودی مخلوق دی دا اور والی عبادت کوه دا اللہ والی عبادت نکوه وی دا اغی سایانو خبرو را بانده سرو که وی چه دا با پتو تا اسکلت لم او واپس برات لم نوی زبا اغا دا سایانو عبادت خانی تا وردن نکیدم اغی سرو می ناس تا کولا حتی نوبت دیتا ورسی چیزی سایی شو دا پلار نپت پلار ران دون خبرو چی دی دا سایانو عبادت خانی تا زی لکه یوزل ما ماسخوتن نا وقت تکلی نو پلار را پس ایلکان گردول چه تاسو ورشو گوره سلمان نشتا نوی چه ده کور ترالم نو پلار را تپوسو کچه بچی ولی ده نا وقت تکلی می چه پلار دی سایانو عبادت خانه وان بابا اغی توردن نشون وقت می غی سر تیر که یرا بابا دا اغوی دین خدا ما دیر خوخ شو اغی خدا یو خدا عبادت دا اغا سوچه سایانو لا پکی دا گمراهی نورا گلی اگی خدا یا خدا عبادت کئی او دا اور عبادت خواقی دا خدا مخلوق تے نو دا اور عبادت ولی که مونگ دا دی اور دا رب عبادت ولی ونکو ای پلار میرا تا غصہ شو یو سا پیغلی والم چکا بیا دا عبادت خانی تلان لی خبانی دا مونگ دا دا پلار نی کدین دی دا با نپری دے وی بہر که اب دا پلار نپٹ عیسائی شم اگی نمی تپوسو که
چستاسو دا عیسائیت لوی مرکز کم دے دے وی اغیوی چی پا شام کے دے وی میں چی خط سا کلم ستاسو قافلہ شام تزی نو ما تب اطلاع کوئے زب دا قافلے سر شام تزم زب ما خپل دین دا پلار نکی پریخ استاسو دین میں اختیار کر الحمدللہ وی پلار را باندې شکی شو د خپونې په بیرو تړله یې دا زوی مې ونه تختي خیر وی د هغې قافله چې کله شام ته تله نو یې ما ته اطلاع وکړه ما په څه طریقه باندې هغه بیړۍ زنځیرونه ځان نه لر کړل او زه هغې عبادت خانې ته لاړم او هغې قافلې سره شام ته ورسېدم وی زه د مور پلار ډېر نیازبین زوی وم او د فارس دا دا غی علاقی را مهر مرز علاقی پا دا غی که مالدار و خلقو که دیو مالدار سریز بیو نیاز بین جن می تیر کرو او سفر میم دا سر ریر نو کرو پا ریر تکلیف و پا مشقت شام تورا سید وی شام که چی دا دوی که مشر پادریو اگه سر که ناستم او ما و تا قصو که جز مجوسیم او زم عیسائی شم او زب استا خدمت کو ما تا دا خپل دین خوایا وی دیر خوا وی دا اغی پادری خدمت پا میکاو پورا خاص خادمیشم او اغی ما تا خپل انجیل بخوا او ما تا بی خپل عبادت خوا خوی سره خسره نو وی خلکو نبی پیسی را گوندو لی او زان لی پزمکه که خومان خخ کریو اغی سرزر و سپینزر بی پا اغی خومانو که خخول ساتل چالا بینا ورکول خلکو بولا پیسے ورکولے چی دا پا غریبانانو ویشا او دا پا آغا خومانو کی زان لجمع کولے وی اتفاق تاو گورا دے ملشو وی چی ملشو وی ما آغا قوم تا عیسائیانو تاو چیر یو خبر دا تکو خو اسے نا پا ما بدگمانا نشے وی سا وی چی دا سڑے دا چی کم پادری ملشو دا ما مستازو استاسو مستاز دے او ما تیم عیسائیتو خو تاسو تیم انجیل خوله دا خساره نو وی تسنگه وی وی ما و تا اغا خومانو خول چه دا پز مکه که غخ کریو چه ما تا اغا و خومان چاته معلومی دی چه ستاسو کم صدقیو او کم معلومو بدل روڑل ما غیتو زان لدل تجمع کری دی خو مرشوات پاتشو وی منت زیو خوایا وی ما و تا اغا زیو خو وی اغا چاته دا سروس پینو اغوی رو استی وی اغی مطرر غصشو وی چه دا مردار خو من نخخو او دا اغا لاش اے اچت کا پسولے کا پانسی کا دا مرگ دا پس خوی چی دی ملکی در دن ما تا پوسو کا جستان پس تا خمرے چالا لارشم خوی سالے سوک تستاسو دا عیسائیت پا دین نا اغا راتا بل یو سالے خو چی دا ما پا دیکھ دا سالے دے قوم مشر کا عیسائی نو دا خدمت کا دا خسالے دے وی واقعی غلیر نیک سالے ہو سپین گیریو میری خدمتو کو وی ام اتفاق تا گورا ملشو وی چه ملکی دا اغنمی دا بلچا تا پوسو که جستان پس چا سر خدمتگار پاتشم وی اغرا تا پا یو بل علاقه که یو عیسائی پادریو خون وی اغلا لارم وی خیر پدیرو پادرانو یو با ملکی دا خو نوجوانم او دا با سپین گیریو نو ما با دا یو نپس دا بل خدمت کهو دا بل نپس می دا بل خدمت کهو وی اخیری چه کم پادری سازه پاتشمو دا آغا خدمت می کهو چه آغا کل بودا دی عمری نو ما دی تا پوسو که جستان پس دا چرتا نارشم ما تا بل سو کو خوایا نو آغا راتوی چه دا من عیسائیت خراب شوید دینم گردورد دی خلق عیسی علیہ السلام تا سوک خدای وی او سوک و تا دا خدای زوی وی او سوک و تا دریم خدای وی او دا عیسی علیہ السلام چه کم مور دا حضرت مریم علیہ السلام سوک و تا عیازن باللہ دا خدای خزا وی او سوک و تا خدایان وی نو پام کوا عیسائیت تا نور باس چی دا صدی مونگ نزده کردی دی دا کوا او نور عیسائیت چاپس گرزا ما سوک بده گمراه کی میں چی زبا سوکم کتا ملشو تا خون بوده ویتا دا نبی آخر الزمان انتظار کوا دا دا آغا دا خروج دا و تو ٹیم دی وی میں چی زبا پس پیجنم وی دی با دا یو دا شگلن کانیز زمکا کے دا عرب و ریگستانی زمکا کے پیدا کی گی او دا کجور وطن نخلستان چے وطن وی دا کجور وطن تا با حجرت کی
نه یا و نخل دوی من خیدارا که دی با صدقه قبلی و پخپل بخورینا او کسوک ولی تحفد علی یو سی هدیا ابا قبلی هم خوری بی هم او بلا نخیدارا که دوار و اولو پا میانس که به یو غوطی اغیط مهر نبوت وی دا کم تر دا گی عمر یو غوطه بی وی ما وی چی دی با کم علاقه که پیدا کیگی وی چی دی با دا عرب و ریگستانی علاقه که پیدا کیگی شکل نکی وی بس دی مل شو او ما پا دی زمانه که زن لسگر چیلی غواگانی دا وانوشت وی دامی ووری دل چی پا مکم و کرمه که یو سلی دا پیغمبر دا وکره دا نو یو قافله و دا مکه اغینه می تپوسو که چه ستاسو کلی که رشتیا دا چه دا پیغمبره دا وکره دا ویراته وی چه او می چه ستاسو علاقه سنگه دا وی دا عربو یو شگلن ریگستانی دا غرونو علاقه دا وی می چه را زم او ممکن دا که دا نور نخی پا دی سلی که وی نوم دا دا نبی آخر و زمان دیو پا دا و ایمان را رو وی ما غیطه وی چه ما بزان سر مکه تا بوزه وی بلکل بدی بوزو نو پیاده قافله ور سر روان شو وی چه دا آغا وطن نه اوستم او سنی ملار مزل میو که نو آغی ظالمان و زمان آغا گرد چیلی غواگان طولی واقشته او زیخ پل غلام کلم که دا زمون غلام ده او پا یو بازار که خرس کلم زی یو مدی پا جالاشم چه خدایا دا ما سرسو شو اوز خو پردی غلامیم او غلام خود اخپل مالک دی اجازت نه بغیر قدم نشه غشته زبست دا نبی آخر الزمان پا تکل که رو تیموس اغتا بسنگ رسم چه سیل سلیوی دا چه غلام نی خوار خوات لیشی دا خود غلام موس خود لیم نشم دا دی مالک نوکر ما دی مالوش چه تی اجازت را کئی او دی وی وی لسو مالکانو یو پا بل خرس کلم یو پا بل خرسولم بل پا بل خرسولم بل پا بل خرسولم لیکن زمارونو چه دا چا پزلی که دا دین نیک جذبی اغا سر اللہ مدد کئی اللہ و تلاری خی والذین جاہدو فینا لنہدینہم سبولنا و ان اللہ لمع المحسنین اللہ و جسوک زمار پا دین کی خپل محنت و کوشش کئی دا ہدایت لاری بوتا زخی لکی رلانگانی بوتا چا او زبه ده نیکان و خلق و صحبت و مرگرتیات رسوم او نیک بطه جوڑو لیکی خوی محنتو مشقتو اغیل پلار پریخو دیدی اغیل مور پریخی دا پلار او مور او وطن پریخو دل ساسان کرنه دی او ده او مالداری کورنه شازاده دی اغا عرص پریخو دل نو خدای و سر مددو که اخیری یو سلی خرس که پا یو یهودی آقا یهودی دا مدینه منواره خدای مدینه شریفه تاو رسو وی مدینه شریفه کیو او یو باغو پا آقا باغ که پا کجورو که می خدمت کهو بلکه وی دا کجوری پا سر که پا یو بوته که ناستو وی ده که چه دا ما کم مالکو دا آقا رور راغه وی وطوی چه لکا دا مکینه یو سلی راغلی ده او پا قبا که ناسته بنو عمر ابن عوف قبیله که او دا پیغمبره دعوه کرده او دعوه چیزه دا آخر زمانه پیغمبرم او دا گوله دا مدینه دا قمق الخلق تا طول تورا تاو ده وی چی دا خبره میواره دا نو دا مال یو تکا و خورا او دیموه چی دا مکیه نراغله ده نو مکه خوما پا نومه وره دلیو که دا یو ریگستانی علاقه دا دا شگلنه دا او مکه خواه اغا کلی دی چی اغا قافله که دو پس اتلم او غدمان غلام جور شو یه را دا یو نخ خوی معلومه دا چی یو پکی موجوده شو او چی دی مدینه تراغه نو مدینه نخلستان دا کجور دا باغونو علاقه دا دا دو نخ خو پکی معلومه شوی ویره خوشحاله شم دا کجور دا بوتی نپدر تیزه را کشم نو ایما دا اغا اگه چه چاز ما مالک تا خبر روڑیو اگه نا تا پوسو که چه تا ما تا دا حالت دوباره وایا وی چه دا تا پوس بیتیو کنو دا ما مالک غصه شو او یو مضبوط سا پیغی را کلا چه ستا دا دی خبرو سرسدی لخ پل باخ که خدمت کوا مجبور شو وی بیا می تا لگی کجوری غختی دا خپل مالک نا چه کار می خلاس که چه لگی کجوری می پا کار دی وی والا
وی کجور می اوتال کے واچولے او پیغمبر علیہ السلام دی وقت کی پقوبا کے ناستو ولا رالا مخ کے چی ادرے دم ورتا نما وتا کجور مخا مخ کے خو دے اے میں سیب دا صدقہ دا وی ما تے فرمال تے خکیدا من پیغمبران صدقہ خورونا او صحابہ تے وی تاسو خرے نبی علیہ السلام باندی او داغا پا آل باندی صدقہ خوال المنو ولی منو دیری وجی دی یو وجی داو چی خلکو لبید صدقو ترغیب ورکاو یا خدای من بخا صدقیو کے صدقیو کے نو کدا صدقی پخ پلم خواللا نو بیا با پی خلکو الزام لگو چی دا جورزان لگوانی نو خدای پی بند کرے او نور وجوہات دا علمی دینا دا تنوے او دالے تحفہ بے خوالا دالے او صدقہ کی فرق صدقہ غشیری جسو کی دا خدای دا رضا دا پارا ورکی او هدیہ ڈالے تحفہ اگی تاوی کی او انسان پہ خوشحالے صدقہ کی دا انسان خوشحالی پا دویم نمبر کی رنبی نمبر کی دا اللہ خوشحالی غرضی او پا تحفہ ڈالے کی رنبی دا انسان خوشحالی مقصدی دویم نمبر دا خدای خوشحالی مقصدی بل صدقہ چی سوک چالا ورکی دا دا پسوک کی چی دا چالے ورکی دا وطل کم خکاری گی او پا ڈالے تحفہ خلق چی چالا ورکی او وطل اخبلزان نوچت خکاری دے فرق دے اسم خالکو دا صدقہ خیرات تے او دا تحفہ و ڈالے و حدیع چالا ورکی نوی میں چی سیب دا صدقہ نا وی کی نا وی صحابہ و لیور کجی تاسو خورے او زخوے نا خورم وی میں چی زکا خیری بلا نخم پکی موجود شو وی بیا میں لارم دا مالک نہ لگی کجوری غختے چی مالی و سو کجوری را وی کجوری راک لے وی بیا میں پہ اتال کے واچو لے او وی نبی علیہ السلام لمی یوڑے وی میں چی سیب دا میں دا لتحفہ دا لے را وڑا حدیع چی ستا ہوئے وی کی دا او بخرو وی پخ پلے ہم تیو خوڑے پا مرگر وی مخوڑے وی میں چی دا سو نخی خوپا چی خکارا شو لن بے نخ سوا چی دا شگلنا دا عرب و ریگستانی علاقہ کی پیدا شوی دی ام ٹکتا دوی منا خس دا چی دا کجور و وطن تے حجرت ہوتو دام ٹک شوا دری مسدا صدقہ بخورینا قبلی بمرگرو لبورکی ام ٹک شوا سالو را مسد شوا چی تحفاو ڈالے بخوری اغی مخورد اس بلا نخا گورم چی دا دوانو اولو پا میانسکی محر نبوت تے دا دوانو اولو پا میانسکی اس شاعت تاویگم شاعت گورم چکہ دا سادر مبارک کے لخکتا شو چی دا اندازہ لگم واہو پوجود کی پٹائی وی ددوارو جہانو مبارک سردار را باندے پیشو وی چی پیشو وی ذر سادر مبارک کتا کو مات اشارہ اپنا وی زور نزدیشو وی دلیر نزدین میغا محر نبوت اکت امیلید اخکل میکا او دیر میو جلل چی دا اللہ رسولہ ستا پا طلب کے او ستا پا مندلو کے او پا جستجو کے ما بانے دیر تکلیفو نہ تیر شو دا اسیلیم غلام نیم خوز دا قطول قسمی واتا ہو دا سلمان فارسی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ دا اخپل قصہ کئی ابن عباس وی دا اخپل طول قسمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی چلا اللہ رسول از دا پلان کی یہودی غلام ہے از بسکون دا دا حضور پاک دا دوار رول پا منس کیا گوٹا ہو دا کم تر عموماً پا عام و حالاتو کی با دا کم تر دا گی عمر ہو یا دا ذر کی دا کم تر گی عمر ہی پا دیم ہو او کل کل با پی نخا لکلم خکارشو دا یا موجزہ و دا حضور پاک کل او پی لکلم خکارشو جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ پا خصائص کبرا کی لکل وی میں چی سیب اس خود افلان کی یہودی غلامی وی ربی علیہ السلام فرمائی الفکر مکو اللہ مدی ازاد کی ورشد اخبر مولا سر دی بدل کتابتو کا مکاتبہ وطور دا دی بدا طریقہ چی غلام با نخبر مالک تبوی چی ما ازاد کا آغا بوی ندی ازادوں وی خب پیسی را باندکی دی چی سمر پیسی اک دی اب دل پیدا کا ما با ازاد کی نو دیتا بے مکاتبہ وے زار شد اقبل مالک سر دی پیسے پہ در باندکی دی اچھے پیسے بدل من برابر کتاب آزاد کی ویلانم اقبل مولا اللہ
ایمی چی ما ازاد کوی چی نا نده ازادو ایمی چی خنو پیسی را بانده که دا اب پیسی بدل پورا کم نو ما با ازاد که وی چی نیر خدا صدر را بانده که وی چی یو برا لده دری و سو کجورو باخ کره ده دری و سو کجورو او اگه دری سو کجوری چی کل میوو کل با ده ازادو کجور ده کل ازر میوو که او بل برا لسلویخ او قیه سر در را که دیش او قیه سر در برا که او یو او قیه سلویخ در همه دیش شی سر در پی که خود وی بس ماوی که دیره تبانه و کلا زاده دل میگران شو ویرالم حضور پاک مبارک لا چه سیب پا ما خویدا شرطو ناولا گول وی ورش خبر و سر کلکا کا می چه سیب بوٹی با کلمی و کئی کارم بوالا او دا دوم را سر در ما سر کم دی وی تل لرش اللہ با دی بندو بس کئی خبر و سر اوکا ویرالم مولا سر می خبر کلکا کلا وی اگر آ پوری و خنده وی سلمان ورش زیت معلوم کا چه باخ کم زی کرل غواله او کم نمونه بوٹی کرل غواره زکر ده کجور مختلف قسمونه وی مولا را تزیو خو چه دل ترال باغو کر وی سولی و باسا وی لالم وی دریسا و سولی می پکی وویسته ده مولا پا خوخا وی حضور پاک عربو که ده کجور بوٹی خلق نال کئی وی نبی علیه السلام ده انسوار و ده مدینی تاوی چه بوٹی روله داده چه کم کجور غواره وی چا لس بوٹی راکل چا شل چا دیرش باہر که اگا بوٹی میرا اونا وی نبی علیہ السلام مبارک راگے او پخپل اللہ سنو مبارک وی اگا بوٹی پکی خاخ کنا خورم پکی واد چولے وی قدرت الہی تا گورا پا دا کال کے دن ناغے میں واؤکلا صرف دو بوٹی پاتی شو دو بوٹو میں واؤنکلا او باقی ٹولو میں واؤکلا چه نبی علیه السلام تا می الوی چه سیب دو گوٹو میوان نکلا چه راغی حضور پاک وی داوالی وی حضرت عمر فاروق و تاوی چه سیب دا پا که ما که خو دیو دا ما کرلیو وی اغی لرکلل او دا اغی پزه نور دو گوٹی که خو دل اغا نور چه کم که خو دل اغیم دا اغی بوٹو سر یوشان میوان کلا دا شرطم پورا شو وی بیا اغا دویم شرط نبی علیه السلام لچا سر در را لگیری و داسی غنداره وی ما پسی سره گردو چی ورش سلمان پسی وی زو ترالم وی چرالم وی ما تیو فرمایل چی سلمان ها دا سر در یو سوخ پل مالک تا دی وزن کا وی می چی سیب تا خو لگ دی دا قهو پا ما دیر شیکی گی وی زت دا یو سا اللہ با دا سر مددو کی گورا هر سیس که پیغمبر دا اللہ نمدد غواره او دا دا مسلمان نخم دا گواره هر کار که بدا اللہ نمدد غواره دا چه مونگ دا هر کار پسر که واو چه بسم اللہ هر رحمان الرحیم دا اللہ نمدد غختل دی چه اغا اللہ چه نهایت مهربان و دیر زیاد رحم کون کده دا اغی اللہ پنم مدد غوارم هر کار که دا اللہ نمدد غواره وی زلر شا اللہ بدا سر مددو کی وی لارم مولا تا میو چی راشا غصر در می دل روڑی دی وی چی تلی که خو دو پکی وزن کرل وی چی پا می سون ایخی و امک کم رو خطل یو پوٹیم کم نو ایماتی وی زبس ازادی راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا خدای و لڑیر بی عمر ور کرل ما جا علماء دری سوکال یادی سوک دری نیم سوکال یادی لیکن علماء لکی چه تحقیق حافظ ابن حجر لکلی دی رحمت اللہ علیہ وی دا خبر پا تحقیق ثابت دا چه دونیم سا وکال عمر خوی خاما خو دونیم سا ونا زیادو خو لیکن دونیم سا ونا کم نو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا نخی دا اون تیو دی خود مسلمان کو او حضور پاک دا دا سر بڑی رزیات مینہ کولا دلی لقب ورکا دا سلمان الخیر چه سلمان بس خیر او خیر دی او سلمان ابن سلام ابن اسلام دا اسلام زوی دی نو اسلام خود دا چاپلار نی او سمطلب چې
چې دا ظاهری پلار د انسان د وجود سبب دی نو دا پلار د انسان دا ظاهری نو دا اسلام د د روح سبب شو کنه د د دین سبب شو نو دا پرې فخر کو چې مات چا بوته ته سوکې د بوته سلمان الخير د سلمان ابن اسلام پرې بده فخر کو او یو موقعه کې نبی علیہ السلام و صحابه کرام نو پټي غندې خپه شوی نوی فرمایلو ان تتولوا یستبدل قوما غیرکم ثم لا یکونوا امثالکم وی گوری که تاسو ما تا شاکلا نو خدای بستاسو پده یو بل قوم ستاسو پده را ولی تاسو با خدای حلاکی ختم بم کی ستاسو پده با یو بل قوم راشی او لا یکونوا امثالکم ستاسو پشان بنی ستاسو نبهتر بی نو صحابه وزر در نبی علیہ السلام نتا پوسو کو ویسے با قبل قوم چه خدای زمونگ پا زیر آولیو زمونگ نو بہتر یا بسو کی نو حضور پاک در سلمان فارسی پلا شاہ لاس کے خود وی دیو در قوم بھئی او یو موقع کے فرمائے لیو وی کچر تے دا دین سریا ستوری تا رسی گی لو کان دینو بس سریا لنا له رجال من فارس وی کدا دین دا سریا ستوری تا رسی گی نو دا فارس خلق بیرا کس کی او غزوه خندق چې کله نبی علیہ السلام تپیخ شو چې د مکه لس زر خلق را لرو په مدینه حمله وکړه نو صحابه سره ظاهری طاقت نو نو دول د خندق مشوره ورکړی و چې تاسو یو خندق وکنه وی نو نبی علیہ السلام د ده په مشوره خندق وکنیس نو خدای د مدینه او د منیر خلکو حفاظت وکړه داسې بعضې دور خلک و هغه م خدای پاک مسلمانان کړل یو یهودی راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکین است حضور پاک تی تپوسو کو وی اے یہودی وی استاد پا اللہ پا ذات قسمی رشتی ہوا چی دا پیغمبر رشتو نی موکنے تا خو تورات کتلی نی او پخوانی کتابو ندیم کتلی دی دا استاد دا اللہ پا ذات قسمی رشتی ہوا یا وی قسم دی راکا وی او وی خچ قسم دی راکا نو زمان دا اللہ پا ذات قسمی واللہ دا اللہ پا ذات قسم چی انکا لنبی مرسل حق تا دا خدای رشتو نی پیغمبری چی قسم دی راکا نو دا خدای رشتو نی پیغمبری نو بیا دا خلق ولی نو مسلمانی گی پا ما ایمان نروری وی انہم لیعرفون انکا حق انکا نبی حق وی دیتا پتر چیتی رشتون پیغمبری ولیکن یحسدون تاسر حسد کئی دی ایزا که ایمان در رہے نور دیتو رو تا پتر لیکن عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ نے یوزل چاہتا پوسو کو وی قرآن شریف کے راضی دی یہودیان و مطالق چی یعرفونہو کما یعرفون ابناءہو چی دید آخر زمانی دا پیغمبر دا سی پیجنی لکا خپلزوی چی سڑی پیجنی ادا مزوی دی دا ٹک دا نو عبداللہ ابن سلام متزوی وی نا دا خوی ٹک خبر دا دروغ ندر اللہ خبر لیکن زمون بیام پا خپلو بچو کے دا چام شک ہوئی کنا چی تا خزمی چی تا چا سر گناہ نہیں کرے او دا بچی ظاہر کی خو ما تیاری چستانا پیدا دی خو دا بلچانا پیدا نی نوی پا بچو کی خو دانا منلگ لک شک رازی اوی قسم دی که پا حضور پاک کی زمون دا شکم شتا دا رشتون پیغمبر منتا خب پتا دا سلفی صدا منتا پتا دا ابن سوریا دا یولوی یهودیو یو وقت کی پا یهودو کی یو سری و خزی زینا اکلا نرال پیغمبر علیہ السلام نوی دا زمون پیسلا اکلا دا غی پا دے کی اخپل غرضو غرض ای دو چی نبی علیہ السلام دا مونگ پا حق فیصلہ کئی نو مونگ تا بوچ اخپل کتاب روڑے مونگ بول اخپل کتاب یوسو نا خود دا مونگ پا کتاب نپیگی نو مونگ بول تس غلط شیو خایو نو لگا سزا برائی نرال نبی علیہ السلام لا حضور پاک و تو فرمائل وی پا اخپل دین دل فیصلو کم کستاسو پا دین وی نزا مونگ پا دینو کا وی خور شی تورات روڑے نو توراتی پی روڑا نو چه توراتی پی سنگ روڑا نو اغی اغا دا سنگ ساری دو چه کم آیتو اغی پکی پت کر دا اغی نمخ کی روز توی وی اغی پکی نوی نبی علیہ السلام مطبی وی استاسو پا دین که پا یه تورات که دا زناکار سلی و دا خز سزا دا وی دا منگ پا دین که دا زناکار سلی او خز دا سزا دا چه منگی لگرسواکو مخو لطور کو خلکو کیو شرمو دا سزا دا وی دروغ امراتو ور شیر اوڑای تورات اس چی پتو لگی
چې رښتیا وایې که درو نو چې تورات یې پېرو وی نبی علیه السلام ورته زما ته پته ده چې ستاسو په کتاب کې د سنګسارېدو سزا ده د سړیو د ښځې لپاره دناکه وی نه صاحب مونږ وله مخ توره او دا دي پکې وی ورشی راوړې تورات یې پېرو نو چې راویلو نو دوی به مخکې وروستو ایاتونه وی او هغه د رجم د سنګسارېدو هغه یې پکې نه وی نو عبدالله ابن سلام هغه ملا صاحب ته وله ووی د لاس اوچت کړه دی ایات نه چې داسې وي که دا څه شی ده نو هغه یې پرې ولوست نو په هغه کې سنګسارېدو ایاتو حضور پاک ورته وو خو ما در ته نه وي چې ستاسو کتاب کې د سنګسارېدو حکم دی وی یو شته پکې وی ولې دې دا پټاو تا ته چې مه ووی وی دې مشرانو را ته ووی چې دا پکې پټ کا نو دا یهودیانو د مدینې بعضې پکې خدای مسلمانان کړل او بعضې یهودیان داسې وو چې هغه په خپل یهودیت ټینګ پاتې شو مسلمانان نه شو حضور پاک لومبی په مدینه منوره کې جمعات جوړ کړ قبا کې هم جمعات جوړ کړی و او مدینه منوره کې هم لومبی جمعات جوړ کړ کوم ده چې مسجد نبوي مبارک وی او د مدینې نوم یې بدل کړ مدینې ته به یثرب وی یثرب سره بیماری ته وی صحابه وفرمایي وی چې موږ مدینې ته رالو نو یې ټولې اوبه د مدینې مالګیجنې وې یو څوک ویانو چې د هغې اوبه خوږې وې او په دې لختو کې چې به دا اوبه بیدلې نو دوی به بین کړه او داسې مالګیجنې اوبه به پکې بیدلې او صحابه کرام اکثر پکې ناجوړه شو حضرت ابوبکر صدیق بیمار شو حضرت بلال رضی الله عنه ناجوړه شو نو مکه به یادوله او بلال خو به د مکې خلکو ته خیرې کولې وی خدای ابو جهل او عتبه او شیبه هلاک کې خدای مونږ یې د خښته ښکلې ځمکې نه راوویستو او د وبا ځمکې له یې راوشړلو نو نبی علیه السلام د الله نه دعا وکړه وی خدایا اللهم بارک لنا فی مدینتنا خدای زمون په دې ښار کې مونږ له برکت واچوي اللهم بارک لنا فی مدها وصایها خدای دې په خوراکونو کې مونږ له برکت واچوي وانقل حماها خدای د دې کې چې دا کومه تبه ده دا را دینه لري کې دا مرض نو حضور پاک وفرمایل وی د شپې مې خوب ولید وی یوه توره ښځه وه ببر سرې بد شکله د مدینې نه روانه شوه او جحفه یې ولاقه ده وي هغې ته ورسېدله نو صحابهو دې تپوس کوي حضرت د دې خوب تعبیر څه دی وی دا د مدینې هغه وبا خدای جحفې ته ورسوله د بیماري خدای ختمه کړه د صحابهو ورسره مینه پیدا شوه نو نوم یې والا بدل کړه نو د مدینې خپل نوم ګورې مدینة النبی دی مدینة النبی معنا د پیغمبر مبارک خار اوس به ورته یثرب نه وی مدینة النبی به وی او یو خښته ښکلی جومات پکې نبی علیه السلام جوړ کړ دا چې کوم ځای کې جومات جوړ کړی دی دا د سهیل او سهل دوی یتیمانانو د هغوی ځمکه وه نبی علیه السلام وفرمایل دلته یو جومات جوړو وی دا ځمکه د چا ده وی دا د یو دوه یتیمانان دي د هغوی ترې راوغوښته وی دا ځمکه را باندې خرڅه کړې ثامنونی بحایتکم وی دا را باندې خرڅه کړې هغې وی لا نطلب ثمنه الا الی الله وی دا مونږ د خدای نه ددې پیسې غواړو تا نه یې نه غواړو دا مونږ خیراتي جومات له ورکو نبی علیه السلام ورته وی نه دا ماشومان یتیمانان دي پیسې دوی له ورکو بل ځای به په دوی د ځمکه والی نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د خپل ذاتی جیب نه لس اشرفه ورکړې هغه وخت کې دغه قیمت و او هغه ځمکه یې ترې په بیه واغېسته نو د کجورو ستنې پکې ودرولې او بره پې د سفر جوړ کړ خټه پې نه وه چې باران به کېده نو سسېده به او ګیر چاپېره چې دی کې کوم بوټي و هغه نېمنې وې هغه ته ګیر چاپېره غاړو ته واچولې او کچخخ تیرول هغې ته ګیر چاپېره غاړو ته واچولې او چې کومه خاوره وه نو په هغې کې واړه نری نری قطقانې واچول دا د حضور پاک مبارک جومات لومبی ځان له دوه کورونه دقلته کې تیار کړل یو صحابي و د هغه د دې جومات نه ګیر چاپېره کورونه و حارث ابن نعمان نو هغه نبی علیه السلام له دوه کورونه ورکړل نو د پیغمبر علیه السلام مبارک په دغه وخت کې دوه بیبیانې وې یو واده شوې وه یو پیدن شوې وه واده شوې بیبی حضرت سودا وه د زمعا لور وه سودا رضی الله تعالی عنها یو کور هغې له مختص کړ
او بلک ویدن کری بی بی حضرت عائشه صدیق او حضرت ابو بکر صدیق لنوا یو کور غیل مختص کا نو دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا کورنا پیغمبر علیہ السلام بیا دا خپل کور ترا منتقل شو دا دا حضور پاک دا مدینی منوری دا زندگی رون بے باب دے دا مدینی خلق تب مخ کی ابن قیلوے او دو قوم یو تب اوس بل تب خزرج وے خدای والا دا نوم بدل کا انصار نمیو لکے خواد انصار اغا خلق که دا پیغمبر علیہ السلام نصرت کرده او دا پیغمبر علیہ السلام مدد کرده او دا حضور پاک دی خلق سر دمر مینوان تاوتا انشاءاللہ آئنده جمعه که با دا انصار متعلق لگ بیانو کم چه اغا مین تاسو تا پتو لگی جدی سر دا حضور پاک سونا محبت پا یو مقدوی لگ گلنی گلمن شو دا با آئنده جمعه که بیدا تاویم نو حضور پاک او فرمائل وی لولا الهجرتو لکنتم را امن الانصار وی که هجرت نوی نوی زبا انصارو که پیدا اوما اوی خلق با زیادی گی انصار با کمی گی اوی کدوی که چا غلطی اکلا وی بادشاہانو تا دما دا عدر دی که دوی اگه غلطی با ماف کوی رک بوتا نکای او کدوی سخه کار کئی ناغی والا خکل اجر ور کوی دا انصار دا مدینه منوره دا لیر بہتر خلق دی دا صحابو دا مکی دا مهاجرین میں دم را مدد کرده دی چه انشاءاللہ اند جمعه که اللہ مقراک لا نظر بتاسو تا بیانو کم که دوی سم را مدد کرده زمانو یو خبر دا تکوم زمان دی خبرو دا دی واقعاتو بیانولو نغد غرز داره چه تاسو تا دخپل پیغمبر مبارک شانم معلوم شی داغی سیرتم در تا معلوم شی داغی حالاتم در تا معلوم شی او دخپل مبارک پیغمبر در حالاتو نخبر شی او دویم داغی در دین در پارا خدمتون و در صحابو خدمتون هم در تا معلوم شی که دین لیسو نا قربانه ور کرده چه غصه عمل منتا سوک زمونگا در اطلون که اتوار پر رس سبانه بلو رس پا مدرسه که در طالبانو دستار بندی ده که تاسو ټولو مرګرو ته پت او هغې کې به مونږ د بخاري شریف ختم کو انشاءالله العزیز تاسو چې څومره دوستان یې نو دعا کې شرکت وکړئ ها ټول راشي یو خو زمونږ دا طالبان دي مسافر دي یا د دې وطن دي نو هغې سره به په هغه ختم کښې م شریک شي او دا د ټولو کتابونو اخیري نچون ختمي ډېر د برکت پروگرامی دیر دا خدای دا طرف نا برکتی ناغا برکتی پروگرام که بم شرک شے اب بخاری شریف دیر عظیم کتاب دیر آغی ختم که بشرک شے خدای بدل دیر جردر کی انشاءاللہ نیو ماغی که طول انشاءاللہ شرکت ہوگی او اتا بجی بزمون پروگرام شروع کی گی اتو نا تقریبا انشاءاللہ سے یولس و یولس نیم پورے با پروگرامی بیا با دعا کی گی انشاءاللہ خول عزیز دا طالبان دی او دا خصوصا تورنزو میرا او دا گردنوا علاقی خلق و دا دویو مرزه و اتمانزه دی خلقو دیر خدمت کن نوچه تاسو خدمت تا دی کمو کن او دا غوی دا دین چه کم اخیری خوشحالی دا ناغی که و سر شرک شه او ایواز شرکت نه انشاءاللہ تاسو لوپا که خدای لیر بی خیر در کی دیر خیر با خدای در کی باغی که لکه دا ډېر برکتي مجلس وي په داسې برکتي مجلس ته پاره خلق د ډېرو لرو لرو ځایونو نه ځان رارسوي او ډېر اهم کارونه ورته خلق پرېږدي نو انشاءالله اتوار پر سبا نه بله ورځ به تاسو ټول ملګرو ته دا دعوت دی چې په خټ کې چې کومه عیدګاه ده هغې کې به زمونږ د بخاري شریف ختم وي اتو بجو نه انشاءالله ټول په شریکه کې شرکت وکړي ښه انشاءالله یو کور کی پریشانی دا اللہ دی پریشانی پا خیر و پا خوشحالو بدل کی دیمو یو کور کی مریض دی اللہ دی اولا مریض دا شفا ورکی را او دا سپیلنی خلق لوگی کئی خکار دیو کنا عود لوگی کول پا شریعت کی ثابت دی نبی علیہ السلام با عود خدا عود گرباتے نگوانے اگا اصلی عود دی قیمتی شے دی ادھا خوشبویاں دا پارا باغوی لوگی کول نو عود دا خوشبویاں دا پارا سنت تی که یو سلی پا کور کی لوگی کئی اغا خشی دی خو اغا استی عود او سپیلنی دا زمون دا خلق و رواج دی
په شریعت کې دا څه حیثیت نه لري. خلک ویل کس پیدنی لوګی کا چې نظر نه لګي او یا بد نظری ختم شي. دا د خزو د کتاب خبرې دي. ما تا او تمه کې مې دو کتاب دي، یو د دین کتاب دی، یو د خزو کتاب دی. د دین په کتاب کې دا نشته، په د خزو کتاب کې نه وي. خزو رضا نه خپل کتابونه راستري. نو اساس پیلنی یو بوی دی، ماشی وسره تختی، بدبونی وسره ختمیږي. نو که په دغه بنیاد یې څوک لوګی کوي، یو رواج دی، رواج. او که څوک یې په دې بنیاد لوګی کوي چې دې سره نظر ختمیږي او بد نظری، نو دین سره دې تعلق نشته. دې وی د حفظ قرآن دپاره دعا غواړي، الله دې حافظ کړي. د بې ځایه تپوسونه بعضې خلک کوي. خاجي دعا وکړئ رب العالمین ته مونږ له خیر او برکت راکړي. خدای مریضان لم شفا ورکړي، الله قرضداران قرضونه خلاص کړي، زمونږ له خیر او د برکت زندگی نصیبه کړي. د جلسې ته هم دعا کوي چې الله په خیر او په خوشحالۍ باندې سرته ورسولی کړي. او دا طالبان چې کوم فارغېږي، خدای پاکې عالمان کی، او خدای ورته د دین د خورولو توفیق ورکړي. او چې چا د طالبانو له ډوډۍ ورکړه، چا ورسره په جوماتونو کې مدد وکړه، نو الله هغوی له هم د دې اجرونو برکتونه ورکړي. خدای چا چا ته په کورونو کې څه پریشانۍ او مشکلات دي، هغوله په خوشحالو بدل کړي. الله ته زمونږ نه راضي شي، الله زمونږ توبې قبولې کړي، زمونږ ګناهونه مونږ ته معاف کړي، د دواړو جهانو د فتنو نه مو ساتي، د نبي علیه السلام او د هغې د صحابه کرامو په نقش قدم هم روان کړي. یو زمونږ یا دې کلي کې مونږ سره ډېر محبت او ما ته بعضې خلک پته راته ونه لګي د جنازې، او اکثر په دې ګاډو کې شور مې خبر نه شم. مخکې ورته کې مورې دغه محمد حسین وفات شوی وی، دعا ورته وکړئ چې خدای پاکې وبخلي. ښه سړی مونږ سره ډېر محبت و، خو زه دې خبر نه شوم. الله دې مغفرت نصیب کړي، كل مردگان دي خدای وبخي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه.